اسلام علیکم ملګرو، یو ضروری پیغام چې د چارسدې موټروی ته مو بره ختلې دي. دا چارسدې د موټروی حدود دي، دا وګوره په دې باندې اخوا دا کلی ټول غیب دی، ډوب کړی دی، دا خلک راوتی دي ټول مکمل کړي خلکو راوخت کړي. دا وګوره دا ټینټونه لګېدلي دي، دغه بل طرف ته دا ټینټونه لګېدلي دي، خلک ټول راوتی دي دې ته، زنانم راوتی دي، سړیم راوتی دي، رو را هر سړی دو دو رکاته نه پلو کوي، هر سړی دوا کوي. دا کورونه په اوبو کې مکمل ډوب دي. دا چار سده ده او د چار سده حدود دي، دا سیلابونه چې کم دي اوبه ټولې مکمل دي تر اختلې دي. دغلته چې کم بند و د دغه هغه وت غالبا چې لرکړی دی، ځکه چې بیا نقصان ډیر کو. نو دوا کوي ټوله پښتونخوا په اوبو کې ډوبه ده. الله دې رحم وکړي. دا چې کم د سوات سیلابونه تیز رالل نو هغې دغه حالات وکړله. او الله دې باقی رحم وکړي. دا وګوره، دا موټروی سره مونږ جوخ روان یو، د پشاور موټروی ده، د موټروی سره چې کم دی نو په دې حدود کې دا اوبه، دا وګوره دا ټوټل دا راختلې دي. دا اوبه تاسو وینئ په دې کې، دلته کورونه هر څه دا ډوب شوي دي. دې ته وګوره، دا د موټروی حدود دي. دا خلک اوس په موټروی باندې په جی ټي روډ باندې پولیسو اجازت، په موټروی باندې پولیسو اجازت ورکړې، ځکه چې جی ټي روډ نوخار طرف ته بند دی. وروره احتیاط نه کار واخلئ، د احتیاط ډیر لازمی دی، ژوند ډیر قیمتي دی، نو د احتیاط نه ډیر زیات کار واخلئ. نور دا خلک دا وګوره، دا غریبانان دا ریکټونه راوخ کړي، کورونه ډوب دي، بارې راوخ کړي دغه ته موټروی ته. دا وګوره خلکو ساروي، خلکو ساروي داري موټروی ټوټل ساروي، دا ټینټونه وګوره دا لګېدلي، دا ساروي دی خلکو راوخ کړي. اوس د خلکو اخوا کورونه خو ګیر ګیر دي کورونه. او هو دا سیلاب چې شی بو، او هو یار دلته ډېرې زیاتې اوبه راختلې دي. د احتیاط نه کار واخلئ، احتیاط لازمی دی، د احتیاط نه ډېر زیات کار واخلئ، احتیاط لازمی دی، احتیاط ضروری دی، ځکه چې دا اوبه مکمل دی. ته وګوره دا دا ټو مکمل اوخت دي، دا ټینټونو ته وګوره خلک ټول د موټروی ته، دا کلی والے چې کم دي دا ټوټل موټروی ته راوتی دي. او په موټروی باندې دا زنانه، دا سړی، دا هر څه دي. ته وګوره دا حالات دی. الله دې په موږ باندې خپل رحم وکړي، په ټول وطن باندې، په ټولو پښتنو، په ټولو مسلمانانو. دا وګوره دا خلک راوتی دي، دا ټولې زنانه، دا ساروي دي، سارو ته وګورئ، او دا ټینټونو ته وګورئ، خلک په دې ټینټونو کې پراته دي. ایرو رانو کدا سی الله چارواکه نو د خلکو مدد مو کوي، د دوی سره لاس مو کوي. تاسو هوټ اغستې ری سوال درته کوم، دا نه چې تاسو په اسلام آباد کې او خلک ته په موټروی په ټینټونو کې پراته دي، د دې خلکو سره منډه وکړي، د دوی سره مرسته وکړي. دا ساروی دي ته وګورئ، د ماشومانو ته وګورئ، د زنانو ته وګورئ، د ټینټونو ته وګورئ. دا د موټروی د پاسه دا ټینټونه لګېدلې دي، کورونه د خلکو ډوب دي، هر سړی خپه دی، هر سړی جاړي، هر سړی په غم کې دی. نو دا وګوره، دا د سروت وګوره یار، د سروت وګوره، دا ټوټل دا د خلکو ته هغه طرف ته وګوره. دا زمونږ د پاکستان چې کومه کیفیکه خیبر پختونخوا د پېښور موټروی دا د هغې صورتحال دی، د چار سده حالات چې کوم دي نو په داسې حال دی. هغه طرف ته دا ټول خلک په دې روډ باندې ولاړ دی. وروره که د چا ډوډۍ وس کېږي، ډوډۍ ورله راوړئ، که د چا د چې وس کېږي، چې ورله راوړئ، که د چا د اوبو وس کېږي، اوبه ورله راوړئ، ځکه چې څخه اوبه خو نه شي څکې. پاک اوبو ته هر سړی په انتظار دی. دا وګوره د دې کور نه غریبانانو د ځان نه د کټ نه دغه ته وکړی دی. دا حالات دي، دا زمونږ د چار سده حالات دي چې اوبو دلته دونه ورانه کړی دی. نو چې لا مخ پخته ځي چې سبقې وطن ټول د اوبو د لاسه اړې ګړې دی. الله دې رحم وکړي. دا کورونه مکمل ډوب دي د موټروی کې. بیا هم خلکو ته دا خصوصي پیغام چې وروره که په موټروی مې نو خپل احتیاط، گاڑی خوب پکلا رضی، گاڑی خوب باقاعدہ پکلا رضی، خدا پدیشی کو خجون نہ تیرے گی. دا خو ډیر ګران چل لے. دا وګوره دا زنانو ته وګوره، ماشومانو ته وګوره، سارو ته وګوره، کورونو ته وګوره. دا خلق ټول غریبانان پدې دغه کې اخته شوی دی، پدې مصیبت کې ګیر شوی دی. دا الله تعالی طرفه یو عذاب دی. دا زمونږ د عملونو خپل فیصلې دي. نو الله دې وکړي چې زمونږ دوه دوه رکعت نه پلو کړو، وروره په الله سره غاړه میلاو کړي، دا الله سره میلاو شي، دا الله سره رابطه مضبوطه کړي چې دا عذاب الله ختم کړي، ځکه چې ډېر ګران کار دی. زمیر خان وګورو، بوت وګورو. او هو هو هو، سیم خدای دې سیمو خپل دې سر ته باور دی، هغه سر ته ور دی، هغه سر ته راکه مال دا موبایل لکه مو سر چې زه دا دغه حواله مدازې. او هو زز زز مخ کزا، او لکه دا مکمل دې تر کابل سیندا ټول دې تر ایوزي شوی دریا کابل دې کاګه.
دریا کا سر دریا دا دے تا ٹوٹل دا سندھو نہ رہے اسے شبیری دا دغه وتر رہے اسے شبیری دریا کابل امرا وتے دا اوپر ٹوٹل پنو خار باندې ورغلی دی دو گورے دے دو گورے دو کوڑے یا بل پلونه دا سی شبیری چې پلونه لاندې دا پلونه لاندې شګي وړلې شبیری او بډه رضیات دا نورور د احتیاط نه کار واخلې احتیاط ډیر احتیاط ډیر لازمی دی او د خلکو ته وګوره دا دوی چې ورغلی دي د منستا دا خلک په خدای خبر چې پس پويږي یار د خدای تاریانې ما گاڑی وردی چکر لکوشی الکه د چکر نه د خدای د عذاب نه د چکر نه غستې کیږي د خدای د عذاب نه مزه نه غستې کیږي د خدای د عذاب سره به د الله ته سوال کې الله ته بجاړې د الله نه به معافي غواړې ډیر بد حالات تیروره الله دې په مونږ باندې خپل رحم وکي او الله دې په مونږ باندې ورحمېږي رور بچار صدا کې په ډېر زیات خطر دلته ډېر زیات خطر دي ځکه دلته روغ روغ کلی ډوب کړه نو ټولو خلکو ته خواست دی ټولو چې څوک هم زما غاوري دې خلکو ته خواست دی چې د خدای خاطر او که احتیاط وکړي او دا کم خلک چې بے پوره شوي دي د دوی سره منډه وکړي الله مو روغ لره د الله په امان.